خپل ډومېسټک کرکټ نه د خپل انټرنیشنل کرکټ نه د ریټایرمنټ اعلان کوم. دا فیصله چې کوم دی ما خپل فیملی سره ما په دې ډول مې مشوره وکړه، د هغې نه پس په دې نتیجه باندې راورسېدم چې زه د ډومېسټک کرکټ نه د انټرنیشنل کرکټ نه ریټایرمنټ اعلان کوم. په دې باندې ما ډېر وخت سوچ وکړو او بس اخیر زه په دې نتیجه باندې راورسېدم چې زه به د ریټایرمنټ اعلان وکړم. زه ډېر خفه یم ځکه کرکټ زموږ یو داشان فیلډ و چې هلته موږ ټول عمر خلکو لهم انجایمنټ موقع ورکړی ده، موږ پخپله هم ډېر انجایمنټ کړی دی، خو بس کله ناکله پرېښودلو. موږ وو چې ینګسټر راشي دې پیل ته راوځي او هغه هم لکه په دې پیل ته راوځي او هغه هم د پاکستان ټیم دپاره لکه ښه کارنامې انجام کړي. او بس نور که ستاسو څه تپوسي بس ما نه وکړئ. دا جیو والا دا غلر آغلی دی نئی بتا تا زما تا ستا زما اچیومنٹ دو مخی دا زما دا پورا لائف اچیومنٹ دی او زدی سر دا خپل پریس کانفرنس و السلام.